ننګرهار والي شاه محمود میخیل وای کابل اډه کې د کانال پزمکه جوړ شوی کورونه غیر قانوني دي او د ولسمشر د پرمان او محکمې د حکم لمخې به تر نړېدو وروسته ځمکه کانال ته وسپارل شي. خو د سیمې استوګن کولی شي چې په دې اړه د هغه شرکت مسؤلینو سره خپله دوسیه مخته یوسي چې پرې ځمکه پلورلې ده. نوموړی د څرګندونې د چنګاښ په 14مه ولایت مقام کې د کابل اډې په سیمه کې د کانال پزمکه د جوړو شویو کورونو مسؤلینو او د سپین غر په نوم جوړ شوي شورا غړو سره دنې پر مهال وکړي. د یادې شورا غړو د کانال پزمکه د جوړو شویو کورونو مسؤلینو وویل په وروستیو کې ورته استلامونه ورکړل شوي تر څو ژر تر ژره خپل کورونه تخلیه او ځمکه د کانال ادارې ته وسپاري. دوی زیاته کړه په یاده سیمه کې د ننګرهار سربیره د بېلابېلو ولایتونو ګڼ شمېر بېوزله کورنۍ هم میشتې دي چې تر دې وروسته د بل ځای اخیستو او کورونو جوړولو توانمندي نه لري او د دې ستونزې په حل کې د ننګرهار والي څخه د مرستې غوښتنه وکړه. ننګرهار والي شاه محمود میخیل وویل کانال په ځمکه جوړ شوی کورونه غیر قانوني دي او محکمې پریکړه کړې چې ات کورونه ونړول شي او ځمکه بیرته د کانال ادارې ته وسپارل شي. هغه په یاده سیمه کې میشتو کورنیو ته لارښوونه وکړه تر څو د ځمکې ستونزه د هغه شرکت مسؤلینو سره حل کړي چې ځمکه پرې پلورلې ده او همداراز یې په اړه حقوقي غوښتنه د سترې محکمې سره شریکه او ترې د حل لارې د مرستې غوښتنه وکړي. خو ټینګار یې وکړ چې ولایتي اداره د ولسمشر د فرمان او د محکمې د حکم په تطبیق کې جدي اقدامات ترسره کوي. د یادونې وړ ده چې په یاده سیمه کې میشتو کورنیو سره په لسګونه ځلې د ستونزې لپاره د کورونو د تخلیه کولو په موخه ناستې شوي خو لا هم دوی په خپلو سیمو کې میشت دي.